اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن ایک کلاس زمون د مایکروسافت آفیس ورڈ پروگرامز حوالے سره دی سمکه کلاسز مون کړیو مایکروسافت آفیس ورڈ پروگرامز کې نن ایک کلاس کې موضوع ویو حوالے سره په ویب حوالے سره مون کار کو زو ویو ته او ویو کې دنه مختلف قسمه سره کمانډ ایز آپشن دی هغه حوالے سره مخ کې کار کو نو راځو ولنې خبره مون سره پرنٹ لے اوټ چې کوم پانه تاسو مخ مخ کوي د پرنٹ لے اوټ ویل شي بن نیکسټ ایمن سره فول سکرین لیکل چې کا تاسو په فول سکرین باندې پرې دې مثلا ځان سره سره رائټینګ وکما او دا رائټینګ چې کوم دې ځان سره یو په فول سکرین سره پرې خودن نو دا غیره لپاره استعمالېږي فول سکرین چې کله مونږ دې کې واپس کیږو نو کلوز هم پرس کولې شو او دلته اسکیپ بٹن هم پرس کولې شو دا ځان سره کولې شو اسکیپ کولې شو مخکې څه کلاس شروع کړو صحیح ده بل دین بعد من سره دیغه ته ویب لے اوټ ویل شي ویب ویل شي انټرنیټ حواله سره چې کله د نت والا فې ته سره زی پول سایز راځي پول سایز پان راځي دا ټول من سره سره د من سره یو ویو دا بل نیکس من سره اوټ لاین دی نو د اوټ لاین د پاره داسې کو چې لګ داسې برزو او ځان سره اپلای لے نیم ځان سره خلو مثلا په دې کې ما واغستو اسد به مې ځان سره واغستو پرمان او کاشت می داسې یو نیم واغستو دل راځم پس داسې ودرېږم او هوم کې تاسو ته هیډینګ شته چې مطلب دلا به هیډینګ ون داسې واخلې تاسو دی بل لا ځان سره هیډینګ ټو واخلې او دی لاست ون چې کوم ترډ نمبر دی لا به تری تاسو واخلې او بیا به تاسو راشي په دې کې ویو ته ویو کې ځان سره والې سو اوټ لاین ځان سره والې چې کله دا اوټ لاین کو نو دا ډیټا مون سره ماینس کې دیم شي کو دا د زنه مونږ ماینس کو دا ماینس کې کې او کو بیا پلس کو دا ډیټا سره کې کې مون سره پلس کې دا شان ګم مون بی پلس نم کلیک کو لګو دا سیم کې دی شي دا سو کو دا سیم کې دی شي ممکن نه دا هر طریقې سره تاسو کو دی شي هر میتھڈ سره کلوز اوټ لاین چې کوم دی واپس مو کړه سي ها نیکسټ په دی ویو کې کله را شو نو په دې کې مون سره ډراپ کوالټی دا ډراپ والا پیج کدا سو وګورئ کنه اوس په دې کې مونږ سره غټه مسله څه ده چې کله مونږ په دې کې کنټرول انټر وکړو تا ته د پاڼې پته نه لګي چې آیا ماس پاڼه شته نشته دي دا سره تری پیجز شو دا اوس ته پته ده چې کله مونږ کنټرول انټر وکړو د هغې سره نیکسټ پاڼه راځي ورپسې پیج راځي دې کې مونږ سره د ورپسې پیج پته نه لګي که تاسو لاندې وګورئ نو لاندې مونږ ته شو کړي چې تاسو سره تری اپ تری تری پیج تاسو سره دي دا خبره هو ټیک ده اوس دې نه بعد راځوس مونږ دې لپاره مونږ کم پیج اخلو پرنټ لے وکړو چې پرنٹ لے اؤٹ کې مونږ وګورو چې زمون سره درې پیجز دي کنه نو تاسو سره مخامخ کاری پیج نمبر 3 پیج نمبر 2 او پیج نمبر 1 ټیک شولا خرج اوس مونږ نیو پیج حواله سره دې کې مونږ سره به دان تر سره لیکل له ما مثال ما دان سره لیکل دا سی واغستو اولنۍ خبر مونږ سره بدی کې دی رولر رولر چې کوم دی یو مونږ ته یو فوټ یو سکیل یو په معنا ویلی شو چې مونږ دلته مخامخ شي دا رولر مونږ ته دلته شته اوس که دا رولر مونږ سره څه سره پاره استعمالېږي په هغې سره مونږ خپل کار کوو خو ودنۍ خبره مونږ راځو په دې کې چې کوم دي دا ځان سره داسې لیکل چې کوم دي داسې وړې راوړې شو دې دپاره هم پکارېږي تاسو اخیستی شئ باقاعده یوز کولی شي خو دا ټیک داسې دا داسم کېدی شي داسې دا خو تاسو مخکې ما کلاس کې کړی مو اوس سیمپل راځو د دې حواله سره بیسیکلی ورک سره بیسیکلی ورک دا چې کله تاسو په دې باندې ځان سره یو ټیپ کې دی لکه مثلا چې تاسو یو اپلیکیشن لیکي نو چې کرم تاسو یو اپلیکیشن شیپ لیکي نو مثلا زوالم ځان سره دلته خلک وخت کنه وي ټو نو په دې کې ځان سره یو ټیپ دما په دې فایل مکی خو دو کلیک په لګوي دا سه انټر واما او به دا سه راځما د پرنسپل یا د هډ ماستر ټیک شولا اوسو لیکي کنه به دا سه راشي سپیس تاسو وخی دا غشن اوس دنه پات یو سپیس د تم ځان سره یو ټیب دم داسي چې الیکشن سپیس کې ټیب راشي نو په دې کې ما داسي ټیب بٹن والا او په دې کې ما ور پوس ونا والا شو اوس والا شو لا ها به دې نه بعد موږ خپل لیکل شروع تاسو خیل کړی نو دا یو ټیب موږ سره اپلای کیږي چې په کوم ځای کې تاسو ټیب لګوي تاسو ټیب په هغه ځای باندې چې کوم دی اپلای کیږي بل من سره گریڈ لائن دی دا پیج دا پار سره گریڈ لائن ضرورت شنو دا ٹول ویو دا پرمیٹ تے گریڈ لائن اپلائی کی گی بل نیکسٹ اپشن من سره ڈاکومنٹ میپ تے ڈاکومنٹ میپ دا فار زو پا ڈاکومنٹ میپ سره کار کرو ڈاکومنٹ میپ چی کم دی کبر اگزامپل من زان سره بدی کی یو ٹاپک واغستو کیمسٹری یو ٹاپک تاسو واغستو دینا بات تاسو لکھا لوگو ٹھیک شو دینا بات تاسو رائٹنگ ہوگو
اس کنٹرول انٹر یو بل دیکھیں سر ٹاپک سے لکھلو کلل مثال دس سے او کنٹرول انٹر یو بل پانا مواغستا بیالوجی یو پیج مواغستو بیالوجی یو ٹاپک مواغستو اس میں کنٹرول انٹر پریس کو بدے کے ماتان سر سر رائٹنگ مواغس سیش ہاں رینڈ بانس رو ہے مسٹیک ہوش رینڈ بریکر سٹار بریکر بل انٹر ہاں بدے کے نزان سر سر رائٹنگ ہو کو مہا مخ گئی دے اس رو ذرا زم دے پس پیج تا او دنے پانے تا پدې کې دا من سره کوم ټاپک دی کیمستری کیمستری ټاپک ته تاسو براشه بلې هوم ته هوم کې وزن سره کوم دی هیډینګ ون واخلې ځي دلته هم داسې هیډینګ ورکې تاسو چې تاسو ته پته لګي باقي دا ټاپک اوس راځو بایولوژي ټاپک ته او پدې کې وزن سره وایو سر هیډینګ نمبر 2 بیا به تاسو راشه پدې کې وزن سره ویو واخلې ویو کې وزن سره ډاکومنټ میپ واخلې نو ڈاکومنٹ میپ مقصد دے ڈاکومنٹ نقشہ چی کم دا اس مثلا تا سو کلک لگوئی تا او چی کوئی کم ٹاپک تزے کیمسٹری کم تزے بیالوجی اس تا سو سوک سوالو کی چی آیا دا ٹاپک خو مسر گوش ولے دا من سیوا گستی شو ہا بالکل گستی شو منگا گستی شو سمرا تا سو اخلے باقاعدہ تا سو بل ٹاپک گستی شی دے تا سو بل کتے شی دی کم دا ڈاکومنٹ میپ تے دا ڈاکومنٹ چی کم نقشہ دا سائیڈ مانے شو شوی دا بل تم نیل لے تمنیل چې کوم دی هم په دې سیټ باندې تاسو ته پانه خې پیج نمبر 1 او 2 او 3 تاسو ته ښکاری کنه 3 پیجز دی من سره درې پانه دی من سره تاسو خپل ډاکومنټس پیج کته شي نیکس په دې کې من سره زوم ان دی آیا مثلا لیکل دی پیج دی من سره زوم شي چې من سره لیکل کول او ښکاری پیج غټ شي من سره اوس د نه علاوه یو کس وای چې آیا دا اوس مت نه ښکاری نو پیج 400 تا وړي نو پور 100 چې کوم دی لاست زومینګ دی کافی زومینګ دی د سر لیکل ستاسو ډېر کولاو کاری پیج کولاو کاری تاسو مکمل کته شي نو پور 100 زومینګ ما دی لاور کو نیکسټ اپشن راځو زمون چې کوم نارمل زومینګ دی دا غم سره سره 100 دی ځان سره نوٹ کړئ نارمل زومینګ څونه دی 100 شاباش 100 لیکل شي هم دی ښکاری به دې نه بعد کچا ته مثلا یو کس ته هغه چې دی سایز کمیږي ها بالکل کمیږي او دا نو څوک سوال وکړي نو بالکل کمی دی شي ها نو دے سائز ماسا کو کم میں کو تاوس تا پانے خکاری او سو سونا دے منسلا سو منسلا نارمل دے نارمل زومی اوز دا پیج پرمیٹڈ دی اوز مثلا دے سرا پیج زگورم دیر خیستا خکاری تاسو پانے لے کے لیے کہنا پل پانے چی کوئی پیج چی کوئی دیر زبردست کاری بل دینا پر ٹو پیج لے کو دو پیجونا سٹیپ ہونے کی شوکی گی منسلا تاسو گو رہے سٹیپ بائی سٹیپ پیجز دی کاری کن دا فرسٹ او دا سیکنڈ ماسر پور پیجز دی اس کا تاسو ہوئے جیسے بھائی کنٹرول انٹر وہ ہم سرا یا زوالے شم ہاں بالکل تاسو والے شے کنٹرول انٹر تاسو گورے کنٹرول انٹر بالکل تاسو کار پاکی کولے شے باقی دا اس پیج ویڈ تے دا دیر خستہ پانا دا دا ہر سائیڈ ندا برابر دا کتا سو گورے دیر خستہ پانا دیر زبردست پانا ہنڈر زومنگ کی زبردست پیج تا اس تا چکم دے کلائی دیکھ تا اس تا خکاری نیکسٹ آپشن نیو ونڈو ځان سره بری کې نیو ونڈو څنګه اخلو نیو ونڈو مقصد سره نیو ونڈو مقصد یو پرش ډاکومنٹ تاسو سره کولاو شي د دې ډاکومنٹ نه تاسو سره یو پرش ډاکومنٹ کولاو شي که تاسو وګورئ دا ډاکومنٹ او دا ډاکومنٹ سیم دی زرا زم خیر تاسو شو کوم تاسو به وایئ چې آیا دا سر څنګه سیم دی نو تاسو قلم دی کې راشئ او دی کې تاسو اوس وګورئ چې مثلا دا ټاپک او دا چې کوم دی من سره دواړه سیم دی که سیم نه دی سیم دی نو دا یو پرش ونڈو کې تاسو سره خپل ډاکومنٹس ترکی نیکسٹ اپشن رازو بده کې ارینج آل دا سونا ڈاکومنٹ چې کوم دی کولو کړی دی ټیم کې 1 2 3 4 5 دی سی شو دا ما ته ټول ارینج کا سکرین ډسپلی باندې و خیدا دا اوس ارینج کیږي ښکاری کړه ټول ڈاکومنٹ تاسو ارینج کیږي اوس که تاسو د خپل ڈاکومنٹ سیټ کوئ نو تاسو نو ملګ شن ټایم وړي او د سره خپل ڈاکومنٹ سیټ خان ڈاکومنٹ تاسو سره سیټ اپ کړو بے دینا بعد رزو اس منگ سرا یو سپلٹ اپشن دے سپلٹ رزو پا دے فیج کے اخلما یو سپلٹ اخلما یو لیمٹ تے مثلا ما دل تا کی خود دا سے اس گورو تا اس را خدا کی خود دلے شو پا دے کے دان ترس لیکل کو ما دا سے دا لیکل چی بار اکم کی گیا غلان دیم خکاری تا سوائے چی دا پانے زان لزان لری دا پیج زان لزان لری دا سے خکاری نا دا صرف یو سپلٹ تے نو دا ارزی تاور ٹیمپری منگ استعمال اولی شو دینا اپس تا سوری موب سپلٹ سر دا ختم والے شی تا سو گورم دا بہا خفانا تا سر دی کاری اوکے نیکسٹ اپشن پدی کی ویو سائیڈ بائی سائیڈ یو ونڈو بل ونڈو تمہا مخ کول مثلا یو پیج بل پیج تمہا مخ کول تاسو ګورې دیتا تاسو ګورې یو ویو دا ٹھیک شلو آسان دا واپس ریسیٹ کوي ریسیٹ کی کی تاسو دې باندې مخ کې ما کلاس وستی پدی کی رازو سوئچ ونڈو هول سره
اوس ڈاکومنٹ نمبر 1 گورم ڈاکومنٹ نمبر 1 تاتو کولاوش ڈاکومنٹ نمبر 3 گورم ڈاکومنٹ 3 کولاوش ڈاکومنٹ 4 گورم 5 گورم کم ڈاکومنٹ تاسو گورے باقی د خپل ڈاکومنٹس تا د سوئچ ونڈو راتلی شي آیا ک تاسو زړه ڈاکومنٹس اوپن کړی وی تاسو هم د سوئچ ونڈو ن خپل زړه ڈاکومنٹس کتې شي نیکسٹ اپشن من سره دغه غي د ویلی شي میکرو میکرو حوالے سے رزو میکرو یو ریکارڈر دے مثال یو ریکارڈنگ کئی ریکارڈنگ سنگ کے پدے کے منگ راشو کلک دا سے ولگ گو پدے کے ریکارڈ میکرو زن سرا والو پیو نیم سرا زر ریکارڈنگ کم لکا مثال ما والا اسد یو نیم زور کو زکر ریکارڈنگ کم ریکارڈنگ سر ریکارڈنگ کم مثلا زن سرا سجی کل کوما چی عرص ہے موکرو روٹک شولا او بیا چی کم دیتا اس تخیم چی آیا مثلا دی ریکارڈنگ من سرا وہ شو کرا ٹک شو دا ریکارڈنگ مستے ما پکے سیک سیک سمولی کچھ تا اس طرف تے لئی دینا باز دا ریکارڈ زان سر سکم دا زان سر سٹاپ کوم سٹاپ ریکارڈنگ موس نیکس کنٹرول ان سر میو پیج واغستو یا سٹیم بعد دلالا ما خپل کمپیوٹر کولاو کو او بیا زو کورم چیزا ما غا ریکارڈ موجود دے یا ندے تا سو برا شے میکرو تا میکرو کے بکلے کے دان تر ویو میکرو او پدی کے باسد نیم تراشے او پدی کے بران دا سے ورگی وګور ستاسو هغه ریکارډنګ دی یا نه دی بالکل تاسو بقاعده د خپل ټیکس ریکارډنګ لازمي کولای شئ ټیکس ریکارډنګ ډېر آسان ایزی میتھډ سره تاسو کولای شئ نیکسٹ آپشن پدې کې راځو د میکرو حواله سره که مثلا د یو شارټ کټ سره موږ ریکارډنګ کوو تاسو کی بورډ پرېس کړئ سره لکه مثال کنټرول ایس سره کار کوي سیو کار کوي کنه نو کنټرول ایس چې کوم دی ما پرېس کو او سیو د پاره خو مخکې کار کوو خو اوس په سره پاره کار کوي اوس په د ریکارډنګ دپاره کار کوي لکه مثلا زه په دې کې ځان سره لیکل کوم په دې کې ځان سره لیکم چې پیک براؤن واکس جمپس اور لیزی ڈاگ صحیح شو دا لیکل مې ځان سره وکړه پیک براؤن پاک جمپس اور د لیزی ڈاگ سو ته ویم بس یار دا ریکارډنګ سکه دا سٹاپ کا ریکارڈ یا سٹاپ کو ما لکشن تے پیوس کا چما تا پتہ ہو لگی زما اور ما پکی داد لکھ لو پر صحیح شو دا می سے کلمہ سرا پیوس کلی میری زو تو ایم یاد سو کا جواب سٹارٹ کا دا پکل پکی مرا والا خدا 000 پکی را والا نو تا سو بسو کے پدے کے بس سٹاپ ریکارڈنگ دان سرا والے او مثلا نیکسٹ پیج تے ہر جے کے تا سو کار کرے نیکسٹ ٹائم تا سو کولو گے خپل کمپیوٹر او چکلم تا سو کنٹرول اس ور کے ہندے سر بہا لیکل رازی او چې کوم ما 7766 اگست وغه پدې کې موجود نشته ولې ما په هغه ټیم کې چې کوم دا فیلس کړو نو چې کلم پیل شي نو دغه ټیم کې تاسو هغه ریکارډینګ چې کوم د سټاپ کې دی شي ټیمپرری تور باندې ارزي تور چې کوم ټیمپرری سټاپ کې دی شي لیکن د هغه نه بعد تاسو واپس چې کوم دا غیر ریکارډینګ سٹارټ کولای شي نو ډېر ایزی میتھډ سره تاسو د خپل ویو چې کوم دا ویو چې کوم د من سره یو شو دا چې من سره بلې کې مختلف ډاکومنټ شو کېږي مختلف پیجز من سره شو کېږي مختلف قسمه ډاټا من سره شو کېږي هر قسمه ډاټا د موږ لی شو خپل ډاټا چې کوم دی موږ صحیح طریقې سره چې کوم دی په هغه مزم پوی ولیم شو او دا سوټ دی بدې کې چې کوم دی امپورټنت سوالات من سره ډېر امپورټنت سوالات پراته دي لیکن تاسو به توجه سره پدې مخکې هم ما کلاس تاسو ته کېږي یاد به تاسو لیکن بیا هم مسئلہ او پدې کې صاحب شت نور هم شته دي آیا که چې تا پرابلمز وو دې کې د 9 سایت سونه تاسو ته ورتلې شو ان شاء الله مخکې کلاسونو کې به بیا زو